روستی و زورور و سیلونو چه خلکو تا یه دیر مالی او زانی زانو نواره ول خلک دولت او خیریه مواسیه دی تر کرل سود زیانونو دی کچه دی راتی تولو پا مخلار چاری ولتوی. پا دی لڑکی دی کندهار شار دولسه مناحیا که چه دی شار تر طولو گرنمیشت سیمه بلل کیجی او دی سیلونو پراتلو سریه و سودون که لگواش سر مخامخو دی خوراک نریوال سازمان یا WFP پا مالی ملاتر دی کدوالو یا KRO مؤسسه دی کندهار شارواله پامکاره دو لوی کانالونه چه یوی 1300 او بلی 950 متر اوجواله لری جول او گتخسن تا وسپارل سول. د کندهار سیمه ایزو چارواکو د سیمې خلکو ته ډاډ ورکړ چې هڅه کوي د همکارو مؤسسو په ملاتړ د پراختیایي پروژو له لارې د خلکو ستونزې حل او هغه ګواښونه له منځه یوسي چې دوی ورسره مخامخ دي. مسؤلین به انشاءالله په پوره زیار سره کوشش کوي چې و ټولو برخو ته انشاءالله رسیدګي وکړي. الله مهربان دی، الله جل جلاله خو ډیر عظیم قدرت والا دی او دا فرصتونه به انشاءالله ډیر برابر سي او تاسو مطمئن وسئ چې مسؤلین مو په ټولو برخو کې کوشش لري او چې د داسې خدمتونو دپاره او زمینه مساعده کړي. په کندهار کې د خوړو د نړیوال سازمان استازی یادونه وکړه چې دوی هڅه کوي د عام المنفع پروژو په عملي کولو سره د سیمې د اوسیدونکو ستونزې حل او له دې لارې د کار زمینه هم ورته برابره کړي. انکشافي کارونه دي چې یو کار یې هم همدا کار دی چې تاسو وینئ چې په دې بخش کې موږ په همدې نایې کې هم تیر کال هم دوی پروژې تکمیل کړي دي او دغه د سږ کال پروژه وه چې تاسو یې وینئ. نو په دې کې یوازې دا نه چې خلکو ته یو څه رسیږي. د کندهار ښار د دولسمې ناحیې اوسیدونکي له دې امله چې د کانالونو په جوړېدو سره د سیلونو د راتلو د ګواښ کچه ټیټه سوې خوښي څرګندوي او له دولت او خیریه ټولنو غوښتنه کوي چې د ورته پروژو د عملي کولو له لارې د خلکو لپاره د کار زمینه برابره کړي او تر څنګ یې د ورځني ژوند ستونزو د حل لپاره هم لارې چارې ولټوي. اسلامي امارت د مشرتابه څخه ځانګړې مننه وکړو چې زموږ هغه غوښتنې زموږ هغه مشکلات یې د همکار موسسو پورې ورورسول او هغوی یې تشویق کړل تر څو د زموږ غوښتنو ته مثبت جواب ووایه او دا پروژه یې دا د تطبیق کړه چې نن یې تاسو شاهدان یاست. د یادونې وړ ده چې د تیرو کلونو د بارانونو او سیلونو له امله د کندهار ښار دولسمه او نهمه ناحیه هغه سیمې وې چې اوسیدونکو ته یې تر ټولو ډیر مالي زیانونه اوښتي وو. خو دا نوي جوړ سوي کانالونه به د سږ کال بارانونو د زیانونو په مخنیوي کې رغنده رول ولوبوي.